د لوی او بخښونکي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د شرق د لیدون ډیرو درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله سوکاله اوسېدل خبرو په خپرونه کې درته زما عبدالله حلیم هرکلی کوم. هیله دوستانه دغه خبرونه تر پایله موږ سره وګورئ او واورئ. درنو لیدونکو، لکه څنګه تاسو پوهېږئ، تل هڅه کوو په دغه خبرونه کې په یو نوي او ټاکلي موضوع باندې بحث وکړو چې په اوسنۍ خبرونه کې هم د افغان ولسمشر حامد کرزي او د امریکې د ولسمشر اوباما په وروستیو تلیفوني خبرو بحث وکړو چې موږ سره په اوسنۍ خبرونه کې درنو مېلمانه هر یو د سیاست چارو کارپوه استاد عبدالهادي اسلم همدارنګه د سیاست چارو کارپوه محترم محمد انور سلطانی له هر څه وړاندې خپلو مېلمنو ته ښاغلی تاسو بخیر شي. سلطانی صاحب، د لومړۍ پوښتنې په شکل که تاسو دغه پوښتنه موږ وکړو چې تقریبا د اوه میاشتې ځنډ وروسته لومړي ځل لپاره اوباما او ولسمشر کرزي تلیفوني خبرې وکړې، هغه کې تر ډېره حده پورې د امنیتي تړون په سر خبرې وي. تاسو دغه خبرې د کومې زاویې نه ګورئ چې څومره مهمې وي او تاثیر به سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ګرام عاصم صاحب او استاد تلویزیون د لارې نه ټولو ورونو ته، خصوصا هغه شهیدانو ته چې کونړ غزیاباد کې شهیدان شوي دي، د هغوی فامیلونو ته د صبر جمیل غوښتنه کوم او نور په افغانستان کې خو داسې واقع نه راولي. جناب مارشال صاحب، امریکا د یو پلان له مخې دې لوبې ته چې دا ما ورته نن پکې پراته راغلی ده، کرزی صاحب بے پلانه لوبې ته راګډ شو. دولس کاله مخکې بے پلانه لوبې سره د بند په توافقاتو کې په ړندو سترګو باندې لوبې ته راغی، او امریکا د پلان او نقشې له مخې امریکې د دویم جهانی جنگ نه وروسته د سړې جګړې په جریان کې د وخت د شوروي په وړاندې د بغداد د سیټو او د سینټو تړونونو په چوکاټ کې ترکیه، عراق، ایران، پاکستان او افغانستان یې غوښته چې د شوروي په مقابل کې سپر کړي. همغه و چې د جهاد په دوران کې د افغانستان د مسلمانانو د غوښو په قیمت باندې افغانستان مسلمانانو ته جهاد و، خو هغې ته پروژه وه او دغه جهاد یې سپورټ کړ تر څو سیمې ته په شکل د اشکالو باندې په سیاسي او نظامي لیول باندې راداخل شي. د دغه جریان په منځ کې د پاکستان حکومت برتری غوښتله. جنرال ضیا او اختر عبدالرحمن او ویلیام کیری د امریکې د سی ای ای د وخت رئیس یو مجلس وکړ چې په افغانستان کې باید یو مینرب حکومت راشي تر څو د ټولو قومونو قبیلو. خو د پاکستان حکومت په هغه وخت کې د امریکې سره دا خبره ونه منله چې دلته دا افغانستان مذهبي جامعه ده، ډیموکراسي امتحان کړې نه ده. په دې کې شرف فساد سره راغی، جنجال راغی، دا گیم د دوی په مرورتوب ختم شو. تشه راوستله، هغه تشې داسې بحرانات راوستله چې زموږ داخلي تنظیمونه یو د بل په ګریوان کې واچول، نظام ړنګ شو، سیاست وران شو، ګردو ړنګه شوله، یوه ګډوډي راغله. د دغه ګډوډۍ په خاطر باندې بی امریکې یو بل دام واچو، اوسامۍ بانه که طالبي بانه که افغانستان ته د امنیت شورا له دروازې نه د بند توافقاتو په رڼا کې راغله. او هغه توافقات کردي صاحب ته یو خوشحالي وه، جذب کې باچا رجیب مکی کېږم، باچا کېږم، دم ورسره ومنله. خو کله چې ګیم دې حالت ته راغی چې کله چې امریکا په سیمه کې څه غواړي، خپل نړیوال اهداف یې څه دي، په دې باندې د کرزي د پوهېدو د کرزي دریځ شاته واړو، هغه هغه د دې باعث شوله چې هغه مناسبات چې په ډیپلوماتیک ډګر کې د سفیر ته کچې نیولې، بیا د سیمې په کچه باندې د هالبروک ته نیولې تر دې بل نماینده پورې، د وزارت خارجه پورې، لوی دریسیزه پورې، د وزیر دفاع پورې، او د نورو لویو چارواکو په وجود کې د کرزي سره خبرې ګډې وډې شولې. دا د اوباما او د کرزي اخرنۍ خبرې وې، مانیجرې خبرې وې، د ګیلې نه سره ووتلې. نور د امریکې او د کرزي تر مابین د انډیوالۍ یو سوال نه پیدا کېږي که کرزی صاحب هر څومره که امریکا هر څومره د کرزي صاحب دغه درې سوال وام ومني، نو د کرزی صاحب د سیمې د هیوادونو چې هغه ایران دی، هغه روسیه ده، او هغه چین دی، د هغوی د تاثیراتو په رڼا کې نه شي کولی چې د امریکې سره دا ګیم مخته بوځي. تاسې به دوه ورځې مخکې د چین د خارجه وزیر راتګ څېړلی چې هغه په افغانستان کې د افغانستان د راتلونکي په خاطر باندې، د امنیت د جوړښت په خاطر باندې، دفاع د سنبالښت په خاطر باندې، او د خپل نفوذ په رڼا کې چې پاکستان لري یو وعده ورکړه. دا خپل هغه څه دي چې کرزی صاحب د خپل اصلي مسیر نه چې د ناټو په لار روانو ځان کږوي، او دا کږوله د امریکې او د افغانستان د مناسباتو دپاره یو اخرنی دغه په حساب د وروستیو خبرو اساسي انګېزه څه وه؟ مثلا اووه میاشتې ځنډ وروسته دغسې خبرې کېږي چې په هغه کې امنیتي تړون مثلا هم شامله ده،
او غم د انګیزه دا چې په اخرنی شکل باندې د امریکای رئی جمهور د ډیپلوماټیک پړاوونو وروسته خپل خلګي د ته چې د انتخابات به روخ کې په افغانستان کې او موږ به تړون بل دغه سره امضا کوو بل رئی جمهور سره امضا کوو او دې هم ته ګوښدت کړه چې موږ به په دې باندې هم خپل دغه وکړو سوچ وکړو وزیر دفاع ته خپل امر وکړو چې د صفر په انتخاب باندې هم غور وکړه او په څنګ کې دا هم قوس کې ویله چې موږ به د افغانستان سره د تړون د امضا نه وروسته به یو لس دوله زره عسکر هم ساتو د وتلو خو نه دی دا چې د وتلو نه دی نو کردي په دې خاطر باندې چې ځان د دغه لوبې نه شاته کړي د تړون د امضا نه ځان دغه کړ دا په حقیقت کې د امریکې او د افغانستان په مابین کې د ارتباطاتو د شلون یو ښکاره بېلګه وه. سلطان صاحب، یو شمېر نظرونه دا دي چې تاسو مخکې اشاره وکړه چې د امریکې لوبه پخوانۍ لوبه وه خو کرزی پکې اوس نوی داخل شو، خو یو شمېر نظرونه دا دي چې کرزی هم د دغې لوبې یو لوبغاړی دی چې د امریکې په خوښه باندې ځینې مسایل ترسره کېږي، هغه دنیا نړیوال دغه رنګ ورکوي، هغوی غواړي چې مثلا په شکل لاشکل امریکا د نخپې سپکې کې ولاړ شي. څه نظر لري په دې؟ کرزی صاحب به یا 55 کلن یا به 55 کلن او دا د 1970 کال لوبه ده، نو په لحاظه کرزی ته نوې ده او د کرزی صاحب د تبلیغ نکته عمر چې حساب کې د ځوانۍ عمر یو دا دی په له عمر ډیر کم عمر ده چې دا په لوبه کې دا پریوته د امریکا لوبه نړیواله لوبه ده. هغه یو پلان لري د 100 کال لپاره پلان لري، د انګلیس د 100 کال لپاره پلان لري، نور ملکونه موږ خو اول کار کوو بیا فکر کوو، نړیوال اول فکر کوي، برنامه جوړوي، پلان جوړوي، نقشه جوړوي. نو کردی صاحب په بې خبرۍ کې دی جام ته راغلی دی. بل راز یو بلې مسله ده چې په دغه خبرو کې تاسو ورته مخکې اشاره وکړه، دا هم ویل شوي دي که چېرته قرارداد لاسلیک نه شي نو نړیوال ځواکونه خصوصا امریکا به د افغانستان څخه ووځي، او یو بله لارې خلاصه پرېښي ده. هغوی ویلي دي کېدای شي که چېرته قرارداد لاسلیک کېږي تر 2014 کال وروسته به دغه امریکایي ځواکونه په افغانستان کې پاتې کېږي. څه فکر کوئ دغه د نقیص خبرې تېرو کې دغسې خبرې شوي چې موږ خپل ځواکونه وباس دغسې ګواښونه شوي دي، د وروستۍ خبرو کې نرمخ نه ویلي تاسو؟ نه، داسې خبرې لکه نرمخ خو ځکه پکې نه چې امریکا تل لپاره دا ویلي دي چې موږ به 2014 کال په آخر کې طالبانو ته د روس خطاب کړی دی، جګړه ختمه ده او کامیابي خپله اعلان کړل ده. په تشریفاتو کې به د 2014 کال په هغه فبروري په شروع کې یا به د یوې میاشت مخکې په شروع کې به دا جشن ونیسي چې موږ په افغانستان کې موافق او جنګ ختم شو. خو هغه لوبه چې دا ورته راغلی دی په بل رئیس جمهور باندې امضا کوي، دا اډه به د سیمې د هیوادو دپاره د سرطان په شکل به په سیمه کې بلته مطروي. دا ګیم خو د هغه روان دی، او کردي صاحب خپل ځان د دغه ګیم نه ویسته د خپلو موخو په خاطر باندې دا دغه لوبه باندې پوچو، او د سیمې هیوادونو د مسیر کاغه روسیا ده او کاغه چین ده او کاغه ایران ده، د مسیر د چپ نه خیته یو فلاته در دی واره. تیر ورځ البته د امریکای د کانګرس د وسلوالو ځواکونو هغه د کمیټې کې مشر شو، هغه د ولسمشر اوباما پالیسی وننګول په افغانستان کې. یو شمېر نظرونه دا چې کېدای شي دغسې سیاسي فشارونه په اوباما د دې باعث کېږي چې هغه د افغانستان سره دغسې سیاسي لیوالتیا بېرته زیاته کړي او هغه کومې نیمګړتیا چې رامنځته شوې له منځه لرې کړي. په دغه ستاسو نظر څه دی؟ هلته خو د بعضې ملکونو لکه د پاکستان، لکه د امریکې، لکه د انګلستان، دا زموږ په شان شورا د وزیرانو دا پالیسي نه جوړوي. هلته د امریکې د دفاع شورا چې د آی اس آی رئیس پکې دی، وزیر دفاع پکې دی، رئیس جمهور پکې دی، مطلب یو 40 کسان دغه پټې شورا غړي دي، هغه شورا پالیسي جوړوي، رئیس جمهور د تطبیق سایه ته اچوي. هر رئیس جمهور چې راځي په هغه پالیسۍ باندې دغه دي. نو د امریکا په خپلو پالیسیو کې کامیابه یا ناکامه نه ده. امریکا خپل هدف تر ګوتو کړی دی، سیمې ته راغلی ده، ځان دلته مطرح کړ. دا غزه د نقیص خبرې د څه په دې معنی باندې چې د سیمې د هیوادونو تشویش راکم کړي. هلته پاکستان ته د سی آی اے رئیس تشریف راوړ په پاکستان کې، اوس برحال حضور لري ناست دی. هلته په پاکستان کې په وزیرستان باندې د پاکستان د ایف ایف شهزاده عبدالله تیرو بمبا په منظم شکل باندې روان دی. دا ګیم اوس یو بل لور ته روان دی، او امریکا کې خو چون دیموکراسي ده او هر څوک حق لري د خپلو خبرو، چې خپل خبرې وکړه، که به ورانه خبرې وکړه داسې بیا وایي چې دا د هغه فردي او شخصي خبره وه. نو ګیم بیا د امریکې په ګټه باندې روان دی، په سیمه کې، منطقه کې، په افغانستان کې. امریکې تاوان نه دی کړی، تاوان د افغانستان ولس کوي چې نه مې امن راغی، نه مې دښمن تفکیک شو، نه مې سیاست جوړ شو، نه مې اقتصاد جوړ شو، نه مې امنیت جوړ شو، او نه مې د ملت دفاع لپاره اردو تجهیز شو. موږ ناکامي د دغه غلطي او کمزوري پالیسۍ او سیاست له مخې. استاد راځو تاسو ته البته لکه څنګه چې وړاندې مامخ کې د سلطاني سلام دغه پښتنه وکړه، ستاسو په نظر دغه وروستۍ خبرې به څه عواقب ولري د افغانستان لپاره او څنګه ګرنه ترې کېدای شي؟ دلته څو خبرې دي زما په نظر باندې. یو خو دا دی چې تقریبا 2 کاله کرزی صاحب د دې ملک رئیس جمهور و،
او دغه حالات چې دا کم اوس مطرح کوي او یا دا کم تشویشونه چې کرزې صاحب اوسې لري دا په ابتدا کې مو په شروع کې دا تشویشونه وو ولې دا چې په دې دومره کلونو کې یو رئیس جمهور د داسې مسایلو په رابطه باندې تصور نه کوي او بیا په دوه درې میاشتې چې د څلور میاشتې حکومت ته پاتې یو هغه دومره جدي کېږي دغه جدیت خو یې کشکې مخکې کړی وی موږ به دا ډېر زیات ستایلی وی چې واقعیت دا دی چې د ملت په ګټه او د ملت په خیر باندې دغه موضوعات مطرح کړي دي چې هغه په اصطلاح د صلح خبرې دي چې دا باید زر شروع شي او دا جنگ په افغانستان کې ختم شي دا ښه خبره ده د امریکایانو د افغانانو د کورونو د نه تالاشۍ مسایل دي دا ټول هغه شیونه دي چې د افغانانو دپاره بهترین پیغامونه دي خو دا مسایل کشکې مخکې شروع شوی په هر حال اوس چې دی څو شیان په دې کې دخیل دي چې یو خو د کرزي صاحب وخت مخ په خلاصېدو دی یو بل کېدای شي نوی رئیس جمهور راشي دا هم یو نو دغه وه چې کرزي صاحب نه غواړي چې په دې اخر کې ځان د ملت په خاطر باندې د دغه مسؤلیت دغه ونه ګڼي چې ګونې دا دا تړون چې کرزي صاحب امضا کړی دی په داسې حال کې چې دوه میاشتې پاتې دي نو یو خو د دین هم ځان وباسي دویمه خبره دا ده چې خارجیان او امریکایان او د ناټو قواوې هم نور هغه تاب ورته نه دی پاتې لکه چې پخوا وو نو هغوی هم یو ځان ته د خمبیرې پوزه جوړوي نو هغه هم هغوی هم په دې فکر کې دي چې د ملک څنګه ووځو چې موږ نور البته په کلي توګه خو نه وځي خو نور جنگ ختمی جنگ به افغانانو ته په غاړه کې ورچي وژل کېږي به افغانان اوس پورې مستقیما د دوی فوجیان وژل کېده پس ته دینه که صلح را نشي خبرې ونه شي یو فضا جوړه نشي د امن فضا رامنځته نشي نو د دوی په اډو کې به خپل اغراض خپل اهداف سرته رسیږي په بین المللي کچه باندې او لکه مخکې چې سلطانی صاحب ورته اشاره وکړه افغانان به په هر طرف کې سوځي او هر طرف ته به چې دی وینې تویږي او دلته به چې دی د جنگ میدان ګرمي نو په دې لحاظ باندې زما په نظر باندې چې اوس دغه کم او دا کم حال جمهور په ټاکلو کې زموږ سرولي او هغه څه چې څوک چې ته غواړې شاید هغه به زموږ رئیس جمهور نه وي موږ به هغه څوک راولو چې هغه زموږ په خبره وي او موږ ورسره تړون موږ سره تړون امضا کوي نو دا یو بل پیغام وو چې دای چې دی موجوده دغه ته وښودله په ضمن کې دا خبره ورسره کړې ده چې هلکه ګوره په انتخاباتو کې به ډېرې ګوتې هم نه وهي که نه او دا به پرېږدي چې شفاف انتخابات وشي د چا په ګټه به کمپین هم نه کوي نو یعنی دا یو څو تقریبا یو څو د انتخابات مثلا یاد شي او ساده چې دغه ویره د کوم خانه ډیره زیاته وي د افغان دولت دغه دغه ویره زیاته ده چې انتخاباته کې لاس وهنه کوي کنه د امریکای لوري او د نړیوال لوري دغه ویره زیاته چې انتخاباته کې لاس وهنه کوي ګوري داسې خبرې دي چې په دې خو موږ تاسو پوهیږو چې پیسې نړیوالو سره دي او امکانات نړیوالو سره دي ولې دې کې شک نشته چې دولت هم چې دی ځای په ځای باندې والیان ځای په ځای باندې چې دی وزیران همداسې نور چارواکي په هر لباس کې چې دي قومندانان د امنیې نور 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 دا خلک خو مستقیما د انتخاباتو په دغه کې رول لري نو په دې لحاظ باندې تشویشونه خو خلکو سره د دواړو طرف نه دي هغه کاندیدان چې مستقل ولاړ دي هغوی هم د نړیوالو دغه چارواکو نه په تشویش کې دي او هم چې دی زموږ د خپل ملک د چارواکو نه په تشویش کې دي چې کېدای شي یو نوه دغه مداخله وي امکانات استعمال شي د وسایلو نه استفاده وشي مثلا د دولتي پوستونو نه په استفاده سره خلک د تاثیر لاندې راشي دا ځکه چې دا اوس ټول سیستم چې دی موږ ګورو په بدامنۍ کې چې دی څومره چې دوکه بازی چل ول او دوکه چې څومره په بدامنۍ کې ده په امنیتي شرایطو کې غونې ځکه په یو ولسوالۍ ته کمپین د پاره څوک تلی نشي یو ولسوالۍ ته چې دی فرضاً ناظران تلی نشي نو هلته خو د دې امکانات ډېر دي مننه کوم استاد موږ دغه امنیتي تړون په اړه ګڼ شمېر بحثونه کړي دي اوسنۍ اوضاع ته په کتو سره بیا هم اوسنۍ حالت څنګه ارزوئ دغه امنیتي تړون څومره مهم دی افغانستان لپاره زما په نظر باندې امنیتي تړون خو که تړون وشي که ونشي امریکایان خو یې موږ دلته یو ګوره دا موږ او تاسو د میډیا نه هر ورځ اورو امریکایان وایي که تړون وشو ام موږ یو که نه ونشو یو لس زره فوجیان خو موږ وی پرېږدو نو چې پرېږدي دا معنا دا ده چې په دې کې زموږ اصلا افغان حکومت خاص رول نه لري ځکه دا خلک راغلي دي په خپله نه چا را دعوت کړي نه کوم خبره شوې او اوس هم چې دي پراته دي په خپل زور پراته دي او چا آینده کې پراته دي نو دوی سره په خپله خبره او خپل د خپل قوت په اساس پراته دي دا یعنې که چېرته زه درته رښتیا وایم دغه موجوده دا کومه وضعیت چې کوم روان دی چې تړون دې امضا شي امضا دې نه شي داسې یو معما ده
په حقیقت کې دا خبره ده د محمد شاه د خانه ده ام دا حکومت هم چې د خارجانو د ناتو د خانه ده دا په حقیقت کې دا مسله چې ده هیڅ د دې خبرې ضرورت نشته ځکه امریکایان وایي چې کچیرته تړون بیا دا خبره کوي چې موږ د 2014 کال تر پایه به خپل ځواکونه وباسو هغه کچیرته تړون امضا نشي موږ به خپل یو سی فوجي په افغانستان کې نه پرېږدو چې تړون امضا کیږي موږ یو څه شمېر فوجیان په افغانستان کې پرېږدو داسې خبرې دي یاره دا خو زما هیڅ ذهن ته نه راځي چې دوی دا کومه خبره کوي ځکه خپل رئیس جمهور وایي چې موږ غواړو کو نه غواړو خو ناتو قواوې په دې ملک کې وي هسې دا یو بهانه ده چې څومره به وي دا معلومه نه ده چې څومره لس دوله زره خو دوی خپل ویلي چې لس دوله زره عسکر به زموږ اړتیا یې څنګه ویني تاسو استاد په دغه اوسنیو شرایطو کې د ګاونډیو هیوادونو فشارونو په داخل کې نام نه څومره اړتیا ویني چې نړیوال ځواکونه نړیوال مرسته په افغانستان کې وشي زما افغانان چې دی فقط په دې ملک زموږ ملي اردو چې تجهیز شي زموږ ملي پولیس تجهیز شي په دې ملک د امن خبرې راشي جنگ ختم شي صلح راشي دا افغانان سره یو موټی شي زه خو هیڅ نو خارجانو ته دلته ضرورت نه وینم دا به څنګه کیږي خو نړیوال مرسته چې نه فکر کوي چې نړیوال مرسته نړیوال کوم سره مرسته دې لپاره کوي چې دلته زموږ فوج دی او موږ مرسته کوو خو که فوج هم نه نو موږ مرسته نه کوو نو دا خو بیا د افغانانو سره دوی جفا کوي ځکه د نړیوال مرستو کاغوی نړیوال مرستې کوي نو دا خو یوازې دی پر به تړلی و نه دی پر نه تړلی چې زمونږ فوج دی که زمونږ فوجیان په افغانستان کې حضور ولري مرستې وکاو او که زمونږ فوجیان په افغانستان کې حضور نه لري مونږ به مرستې نه کوو زما هدف دا دی چې مونږ که مونږ په خپل کور سي شو خدای او راستي چې په دې ملک هر نوې امکانات شته بل په معدنونه څه وي زمونږ دا دا نړیوال په افغانان په قلار پریدي په خپل کې سره یوځي شي نو دا خو نړیوال پورې لري ځکه چې او موږ او تاسو په دې پیګو چې د افغانستان خاوره ده سیدا چې هیڅ کلم د خارجي ځواکونو نه خالی شوی نه ده همیشه چې دا ملک دې ټکول شوی دی ربړول شوی دی همیشه چې استعمارګرانو په دې ملک کې مداخله کړې دي د هر طرف نه شوې دي او سم روانې دي مې د سیاسي خبرو توقع څه کېدې شي د ټلیفوني خبرې یا مثلا مستقیما خبرې چې کله نړیوالو سره په مختلفو برخو کې کېږي څه توقع ترې کېدې شي دا خبرې خو داسې دي چې دا خو دې ته وي ډیپلوماسي دې چې کوم خبرې کوي کوم ټلیفوني مرکې کوي یا چې یو بل نه شکوي کوي ګیلې کوي یا یو د بل حمایت کوي یا رد کوي دا ټول ډیپلوماسي ده مارشال صاحب اصلي په حقیقت کې خبره ده چې زمونږ یو ملک یو په موجوده وضعیت کې دا موجوده حکومت زمونږ چې کوم دی دا تقسیم شوی حکومت ته درخله څوک پکې د کاناډا نه نمائندګي کوي څوک پکې د جرمني نه نمائندګي کوي څوک پکې د فرانسې نه نمائندګي کوي څوک پکې د پاکستان نه نمائندګي کوي څوک پکې د هندستان نه نمائندګي کوي څوک پکې د ایران دا د ملکونو د سازشو د مشورو پلانو پروګرامو په منځ کې یو ګډ حکومت جوړ دی داسې یو مستقل حکومت چې په هغه کې ټول شینا افغانی وی او پاره کې چې د خارجانو مداخله نه نو کاشکې موږ دغه حکومت درلودلې او دغه په خو ولاړ وي خپل اقتصاد م جوړ وي بل چاته محتاج نه وي سرحدونو کې چې د خپل قواوی منظم مجهز وي تیار نه لرو ټانګ نه لرو توپ نه لرو د خدای په خاطر موږ په کوم حالت کې نو د دې وجنه او قصدن ول کې دغه ټول امکانات موږ سره خو نړیوال لاسوهنه د دې بایسو چې مثلا زمنګ توپ زمنګ تیار زمنګ ټانګ ټول مثلا په شکل لاشکالو کبار شو نور هیوادونو ته مثلا ویوډل شو که چیرته بیا د نړیوالو سره زمنګ سیاسي ارتباطات خنوي فکر کوي چې موږ به وکړو شو که چیرته موږ فوز ومنل موږ تیارې موږ هغه په خپل ځای د دولس کالو کې په د دولس کالو کې موږ د غربیانو سره کومړې کې ډیر خو ولې زمونږ فوز دغه سم مجهز نه ولې موږ ته تیاری رانه کړی ولې زمونږ په لټه شو یو څه کار ذکر نه کوي چې تقریبا ډیر کار شوی نه کار شوی دی یعنی په دومره امکانات هیڅ نه دي شوی چې دا کم میلیارډونه ډالر مصرف شوی دی دا په دغه سم فوز چې یو تیاره ونه لري یو ټانګ ونه لري یو توپ ونه لري زه هم دا دومره کار نه ځکه موږ چې حساب لګو په څوونو میلیارډونه ډالر دلته کومک شوی دی د دې اردو د تجهیز لپاره د دې ملي پروژو د تجهیز لپاره خو چې ګورو بیا هم چې زمونږ خلک اوس مغه سي په زړو وسلو په زړو امکاناتو باندې مجهز دي هغه پیشرفت چې په کار وو هغه نه دی شوی مننه کوم سلطان صاحب راځو تاسو ته یو مسله چې مخکې استاد مرتي اشاره وکړه هغه د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز مسله د پدې ورسې کې شمیر نیو کې دا کېږي چې د امنیت د پروسې انتقال مسله چې د پسې شکل سره نه ده شوی یو ولادت دا ویل کېږي چې لکه څنګه چې مخکې استاد ورته اشاره وکړه افغان امنیتي ځواکونه نشته د لاغه سي چې په کار دي مثلا په وی برخه کې یا په نورو برخو کې څه فکر کوي چې د څه امکان و چې مثلا افغان دولت دغه د انتقال پروسه ځندول وي نور د څه کوم لار شاروي چې هغه د کولای شي د غوي ځواکونه قوي کړي خپل امنیتي ځواکونه قوي کړي نن د غویر افغانان سره
شته چې کېدای شي ګاونډي یا مثلا نور هېوادونه په افغانستان کې مداخله وکړي. جناب مارشال صاحب، زمونږ د حکومت بدبختي په دغه نقطه کې ده. 8 میلیارده ډالر ما سره په بانک کې پراته دي، د افغانستان په بانک کې 40 میلیارده ډالر د افغانستان تجاران په کاروبار کې لګې دي. دا غټ رقم دی د افغانستان د جغرافیه په مقایسه باندې. او که د میاشتې 15 افغانۍ چانده وشي 10 میلیونه دي، نو ضرب په هغه 10 میلیونو کې کا چې دا به څو شي 300 لکو نه اضافه د دې د میاشتې عاید کېږي. د افغان حکومت کمزوري ده. یو فوج چې هوایی کور ونه لري، فوج چې ګرادار ونه لري، فوج چې مدافع هوایی سیستم ونه لري، فوج چې ټانک ونه لري، فوج چې دافع ټانک ونه لري، فوج چې مردد ونه لري، فوج چې یو نظامي خریطه په خپل لاس کې ونه لري، هغه ته فوج ویلی شي؟ دا خو یو موږ ته نظامي انتقال د یو مجهز نظام نه چې نړیوال نظام دی، د 20 قرن ناټو د نظام نه دا راغی بدوي او کلیوال حالت ته. فقط سړی دی او څه رقم سړي ته تسلیم شوی دی په معذرت سره. د افغان د هر فوز د فوز که هغه ملیان نیت دی، که پولیس دی او که ملي وجود ده، د افغانستان بچی دی، شهامت لري، شخصیت لري، غیرت لري، خو متاسفانه علمي پوهه نه لري، وسایل نه لري، تجهیزات نه لري، یا شوی باتی د بل پور تړلې ده، ټانک او توپ نه لري. نو کله چې دغه شیان ورته کم وي، هغه ته فوز ویلی شي؟ تاسو د کونړ د غزی اباد پیښه ولیدله، 9 ساعته جنگ شوی دی. که زما هوایي کور وی په سکنډ کې دغه دښمن چې راته، که له هره خوا راغلی وي، هغه مزمحل کېده او ختمېده. که ما سره ټانک وی، که ما سره بله قوه وی، توپچي به د 10 کیلومتره لره خپله اهداف ویشتلی وی. مدیریت کمزوری دی، ناټو ناځواني وکړله، او د حکومت په خوله کې اوبه دي. بېکاره حکومت دی، د معمولي حکومت دی، ځان ته بلډینګ جوړوي، ځان ته کور جوړوي، زوی ته، خورۍ ته، ماما ته د کار دپاره زمینه برابروي. ملت سره روابط غلیظ او خراب دي. دغه وجه ده چې زما د امنیتي ستونزه په دې وطن کې پرته ده. 12 کاله دې سړی ما سره تیر کړي. نړیوال قوتونه د انګلیس ته نیولې، تر فرانسه او جرمني او تر هندوستانه پورې او د جاپانه پورې امریکا خو پرېږده. دا یې تا سره اوسېږي، او تا ته دې یو جاز در نه کړي، یو توپ در نه کړي. شوروي اتحاد لښکر دلته راغلی و، کله چې هغه ته جنرال ګروموف واته، سکاټ لونا مرداد ټانک میګ 27 21 23 NC-1 دا ټولې تیاري د دې وطن وسپارلې. د نجیب الله حکومت 4 کاله په مستقلانه دفاع کې پاتې شو. ته د غرمې پورې دفاع، د غرمې ډوډۍ نه شي ورکولی. د حکومت عدم مدیریت او د خارجیانو جفا د خپلو اهدافو په خاطر همداسې وساتلې چې ته ورته محتاج پاتې شې. او زما مدیریت په حکومت داسې کوم فرصت درلود چې هغې فرصت نه په استفادې مثلا دغې خپل ځواکونه قوي کړي؟ ولې نه لره؟ مثلا په 10 کالو کې ته 8 میلیارده ډالر په بانک کې لري. 8 میلیارده په خوله یادېږي. په 2 میلیارده باندې ستا ضروري په 200 ټانکه کېږي. په 2 میلیارده باندې په شل تیاري کېږي ښکاري شکاري او رادار سیستم. زما خو په دفاعي که نه، زما خو د عسکر وینه د وطن نه قربان ده. ور یې کړله، بدن یې ورکړه، وجود یې ورکړه، او په دې شي مایا نظام خو یو چوکاټ ته وایي که نه. نو خو کمزوری دولت دی. نړیوال نو وطن خو زما ده، جغرافیه زما ده، اساسي قانون کې لیکلي ده. اوله ماده ده چې افغانستان یو خپلواک او آزاد هیواد دی، نه بېلېدونکی دی، او د اسلامي جمهوریت په نامه سره مسما دی. نو چې خپلواک یم، خپل توپ او تیاره په دغه امکاناتو باندې باید برابره کړم. دا باید جوړه کړم. 2 میلیارده یې راوسوارکړي د چین نه دي، 3 میلیارده قرض ته ورکوي. ټانک توپ تیاره دا دي والي، بیا دې ما سره پاکستان او ایران جګړه وکړي. افغانستان خلک په جګړه کې قهرمانان دي. مدیریت کمزوری ده، اداره کمزوره ده، نظام کم دی، معمولو نظام دی او د لوبو نظام دی، د غلا او د چوره تفاول نظام دی. ژاړه ما پرون په غلکانو ژړل دي. د غزی اباد که دا نورستاني و او که دا بدخشاني و، دا افغان بچی و، او دا په داسې بد حالت کې دغه شو، تباه برباد شو. دا د عدم مدیریت نه، د عدم ادارې نه، د عدم اسلحې نه، د عدم تشکیلاتو، د عدم ارتباطاتو نه دغه حالت ته ورسېده. نو حکومت ملامته دی، پل دی پکې، او نړیوال نه به زما څه ګیله وسېږي. اخو د خپلو اهدافو لپاره راغلی دی. تا باید کرزي صاحب د شکودیارې جنګ درمن ته راوړ،
تابات پلومړي انتخابات کې د امریکای سره د ناتو تر خپل لوبه پیسې نه کړې وي په خیل لاس ته ټانک والا ما تو والا ما تیارې والا ما په چا سره ډډر کوم ته فکر نه کوي چې هغه ولا خبره د غوړم زنه غوسه شریک کړي وایم په دې شکل یې نه کړي چې تر خای دا پوتل نه یو یو پر مخ یو عاصم سي ویلي یو د ایران وزیر دی یو د پاکستان وزیر دی یو د امریکای او د جرمن وزیر دی زه خو پردي وزیر لرم په مازیرت سره اهل کارتا کار ولې مصلحت مو نظام دی او انده هم تاوان دی زیو نه نظام یو ورته نه په مړوي کې مثلا افغانستان په داسې یو حالت کې قرار درلود چې هیڅ نه درنه هغه مصلحت به ما نه کنه ستاخو به نه کنه زما به د افغان ما به مصلحت وي چې ځاله تنظیمي جنگ تیر شوی دی د وطن باندې روسانو به مو د شوروانو یو د پټو پاد هغه خپلواکو خو ما خبره بل دی کنه خپلواکو تنظیمي د حکومت کېدو چې خپلواکو تنظیمي جنگ د تنظیمونو چې هغه خپلواکو کم دی حکومت لاره کم دې ننګرهار کې حاجي صاحب قدیر مبارک پروردګار پکې بچاو او هو په پیرات کې اسماعیل خان بچاو او په خندر کې ګل آغا کې بچاو او په مزار کې د بل حاجي بچاو په هر ځای کې خپلواکو دي خپل ګرو په خپلواکو نظام نه خپلواکي به تشته وي چې نظام نه ګډوډي و انارشي و ملک توي پیوا دا ګیم خو ما باندې دا ګیم خو ما باندې گاونډین او دا ګیم خو ما باندې ناټو راکړو او زما ادمي مدیریت زما ادمي سوچ زما ادمي مینی د داخلت راوته دا به برباد جړه حال دی دوه اسکا د خارجي قوتونه وسیږي 3 تریلیون په حساب د امریکای دی وطن کې مصرف وشي او زما د ټانک نه زما د ټوپ نه زما د تیر نه زما د رادار نه زما د مدافع وای قوت نه زما د زمینی قوت ولې پړګنی تاسو دغه امکانات چې مصرف کړی امریکای په خپل لاس مصرف کړی نو دولت ولې نو دا تر لکه خپل لري کنه دا تر 8 میلیارډ خو د خپل جیب کې پراته دي کنه مرګ له ساتي کډر له ساتي واخلا توپ والا ټانک والا تیار په والا بدن امریکان حیات پاکستان هم کوي ایران هم کوي روس هم کوي سوال ته ناس خیرات ته ناس ما راخه خو بابا وه وړي تر څو به غواړي ورور خود کی پاک ځان غنم وکړه زما کې د غنم لټارون نه وېسلې ستاره به کفایت حکومت دلاسه ټول خاورونه په آباد زما کې باندې راځي مدیریت نشته دي خوړ دی ونیو غر دی ونیو ځنګل دی ونیو د زما کې لاندې نه وته دا خو د ځان لپاره کله چې د ملت خبر رااله د ولس رااله د یتیم رااله د کونډې رااله د درند رااله د مظلوم رااله به سړی قرباني ورکړي مننه کوستان سي تاسو ساس تاسو څومره موافقه سي د ځوتان سي خبرو سره چې مثلا افغان دولت په دغه سي موارد کې چیرې کې مواقع درلود یو صغیر د قدم اغسته یو خپل امکانات برابر کړی وي زه خو مچ حکومت او نظام کول ک یو سات یو ک یو کال یو ک یو عمري سړی باید قاطی اوسي په نظام کې سړی باید قاطی اوسي زه خو هم کاغه رئیس جمهوری کاغه یو ځکه وزیري کاغه یو والی کاغه یو رئیسی دیو دفتر خو چې هغه ک نظام کې هر سی خو ک خاریه هر څومره یې خو حکومت او نظام کې چې زمون خپل افغانان دي د ملت فکر ور سره وي سوچ ور سره وي د دې ملک آینده ور سره وي زموږ چې په دې ټولو شینو کې زمون دا چارواکي مسولیت لري د دې نه صاف خلاصول نه شي ځکه ډیر څه د ملک تراله ولې په تاسو سره ویما چې په دغه امکاناتو سره په دغه شیانو سره د خلکو بنگلې جوړې شي په دې باندې موټرې ډېرې شي په دې باندې خارج کې کورونه او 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 پارکونه او شینه جوړ شو زمونږ غریب ولسته هیڅ خیر ونه رسیدا یوازې په نظامی کې نه زم په دې ملکی په دې دومره امکاناتو په دې دومره شیانو چې راغلې بنیادی کارونه نه دي شي مارشال صاحب زم ته خو ګوره ما ته خو چې یو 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 خب بند انهار یا د برق مساله چې هغه بنیادی مساله ده یا فابریکا یا د د وسپنې د زوب یو یو برنامه د س یو بنیادی شی چې افغانان لپاره کار ایجاد کی افغانانو زبکه پکې خړو بشي د افغانانو زنګلونه چې د غشي اعاده شي او یا فرضاً د س یو مسلې چې هغه زمنګ په اصطلاح د ملک د د د د د صنعت یا د زراعت یا د نوري ترقید لپاره به کېدې چې قدمونه وچت شي چې خلک په خپل خو ولاړ وي په تاسف سره ویم زمونږ سم ټول ژوند د خارجي ملکونو د غنمو د خارجي ملکونو د ګوړي د خارجي ملکونو د بوري د خارجي ملکونو د چای او د خارجي ملکونو د دالو د لوبیا او د نخودو مونږ ټول شي نو سم چې د خارجيانو پر نه ختی دي تیلم پر دی دي خوراکم پر دی دي لباسم پر دی دي مون په خپل ملک یو اخی سلطان سه نیو کا وکړه چې مدیریت صحیح نه ده د افغان دولت وینه شو کړه په دغه دولس کلونو کې چې فرصتونه ورسره استفاده دی وکي هډر کله چې افغان دولت په لوړه کچه په دې مورد کې بحث کوي وي چې مون خپلواک مثلا د مرسته چې راځي تر ډیره حد پر خپل اس مصرف شوی دی بیرته نړیوالو ځانته وړي دي په دغه مورد کې به د افغان دولت مدیریت ولې در سوال نه راځي زکه د سوال نه دی ګیره زما واکه ده
پیسې راځي افغانستان ته، د افغانستان په نوم راځي، او بیرته خارجیان نیمې خوري او نیمې بیرته ځان سره وړي. دا خو درسته نه ده، دا خو زموږ حق دی، دا د هر افغان حق دی، دا زموږ د دې چارواکو حق و چې د خارجیانو سره دا مطرح کړی وی چې وروره ته چې څه شی ورکوې، د افغانستان د حکومت که رسمي حکومت وي اصولي حکومت وي، د دې له لارې نه ته کولی شي چې دا پیسې مصرف کړي، خو باید حکومت په جریان کې ویسیږي. موږ دا نه ویو، کېدای شي په اول سر کې ظرفیتونه ضعیف وو، د افغاني ظرفیتونه کمزور وو، وروسته یو کال بعد، دوه کاله بعد، درې کاله بعد، څلور کاله، پنځه کاله بعد خو باید دا پیسې ټولې د افغان حکومت له لارې نه مصرف شوی وی، دا ظرفیت خو باید پیدا کړی وی. موږ دا هم یو سوال خبره ده چې په دې دولس کالو کې افغان حکومت چې دا ظرفیت پیدا نه کړ چې دا امکانات چې د خارجیانو نه لاسته راځي دا بیرته افغانان نه شي مصرفولی، دا خو بیا هم د مدیریت ګناه ده چې ولې موږ په دولس کالو کې هغه ظرفیتونه پیدا نه کړل چې موږ وکولی شو د ملک دغه مرستې استاد بلای وز اکثر مرستې بلای وز مرستې وي، هغوی په خپله خوښه په کوم ځای کې چې غوښتل څنګه چې غوښتل هغسې مصرفولې. که څه هم دغسې وړاندیزونه چې مخکې ورته موږ اشاره وکړه افغان دولت کړي دي چې باید موږ ته دغه پیسې مستقیم دولت ته ورکړل شي او دولت د لارې دغه پیسې مصرف شي، خو هغوی نه غوښتل. دغه اوسنی غبرګون چې ولسمشر حامد کرزي د امریکا د نړیوال مقابل کې نیولی دی، مثلا دغه ځینې شرایط وړاندې کړي دي، په دغه برخه کې هم ډېری افغانان وایي چې والا ولسمشر کرزی د شخصي ګټو په خاطر دا کار کوي، که چېرته وړاندې پنځه کاله مخکې دا کار کړی وي فکر نه کوي چې غبرګونونه د ولس هم ده. ګوره اوس خو یو خبره ده، د اوسني غبرګون او د پخواني حالت ترمنځ یو څه فرق شته. مثلا دا دی، ګوره موږ او تاسو په دې پوهیږو چې دلته مختلف ډونر ایجنسی یا مرستندویه ټولنې دي چې هغه د بانک جهانی نه واخله، د امریکا د انکشافي ادارې پورې سټی چې ورته وایي، او د دې نه واخله، د جاپان جیکا او نور کم فنډ چې راځي، دغه فنډ چې دی د افغانستان د حکومت په مشوره باندې مصرفیږي. داسې هم نه ده دا چې دی راځي وزارتونو ته، د وزارتونو په سلسله کې داسې موږ هلته دغسې باظرفیته خلک په دې وزارتونو کې نه درلودل چې دا فنډ چې د خارجیانو نه لاسته راته او یا د وارې خارجیانو په واسطه باندې دې وزارتونو سره تله، دوی صحیح کنټرول کړی وی، بلکې هغوی به خپل خارجي مشاور وټاکه په هماغه وزارت کې، او د هماغه مشاور له لارې نه به دا پیسې تللي او په ولسونو کې به دغه کېدلې، هغه به هم په هغه شکل چې هغه برنامه به هم نیمګړې وه، کار به نیم برخې ته رسېدلی و، بیا به چې دی پیسې خلاصې شوې وي، کله به چې دی پیسې بیرته چې دی ریجکټ شولې، رد به شولې. نو زما په نظر باندې دا یوه پروسه وه، دا بېله پروسه وه، او دا چې کرزي صاحب اوس کوم خبره شروع کړې ده چې فرضاً د امنیتي تړون په رابطه ده یا نور مسایل دي، دا خو اوس را پیدا شوې دي. نو د دې دواړو په منځ کې یو څه فرق شته دی، او هغه فرق دا دی چې یو دا لنډمهالې مسله ده، یو اوږدمهالې چې د کرزي د حکومت د شروع نه دا پیسې راتللي، دا امکانات راتللي. خو په تاسف سره ویم چې زموږ یو شمېر وزیران، ټول نه خیمه، یو شمېر وزیرانو ونه شو کړلی چې د دغه امکاناتو نه، د دغه مالي بودیجو نه، د ملت په خوښه باندې پروژې تمویل کړی وی او بنیادي کارونه یې کړی وی، بنیادي سړکونه یې جوړ کړی وی، بنیادي بندونه او نهرونه یې جوړ کړی وی، زراعتي ځمکې خړوبه کړی وی، ځنګلات یې چې دی احیا کړی وی، او د دې تر څنګ یې د برق هغه سیستم چې نن موږ د پردي ملکونو نه برق راتیر کړی وی، موږ لږې اوبه لرلې، د کونړ سیند باندې لږ ډیمونه جوړیږي، دامو سیند باندې لږ ډیمونه چې وینه شو کړی. یو مسله چې دغه وزارتونه کلم ولسي جرګې ته خپل حساب ورکوي، هغوی وایي چې موږ ته امنیتي اوضاع برابر نه وه، ځکه موږ ونه شو کړی دغه پیسې په ښه شکل سره مصرف کړو. د هغوی دغه استدلال تر کومه حده پورې په ځای دی؟ دا هېڅ په ځای ځکه نه دی. جنرال صاحب، دغه مارشال صاحب خبره په دې کې ده چې هر څوک دغه ولسونه چې دا بدامني ده، دا د لږې نه، د فقر نه، د غربت نه، د خدای او راستي یو بنی، یو ډېر فکټورونه پکې دي، خو یو فکټور چې کوم دا حالت روان دی، یو پکې دام دی چې زموږ په ملک کې سخت غربت دی، سخت فقر دی، او په زمن کې د ادارې عدمي اعتدال او برابري ده، د دغې نابرابرۍ په وجه باندې چې چرته پروژې او امکانات دي او چرته چې دی هېڅ شی هم نه دي. داسې ولایتونه شته دی چې دا اوس هم د ته نورستان وګوره، په نورستان کې اوس هم سړک نشته د خدای په خاطر، او په نورو ولایتونو اکثر ولایتونو کې چې دی سړکونه څکه چې کور ته هم سړک قیر شوی دی، د خلکو د چارواکو کورونو ته قیر سړک تللی دی، خو ته اوس هم په نورستان کې چې دی په اس باندې ګرځې، په ولسوالۍ ته په اسونو باندې ځي. نو زه هم دغه نانډولۍ، دغه نابرابرۍ د دې سبب شولې چې هر هغه ځای کې چې انکشافي کار نه دی شوی، هلته چې دی بدامني ده، هلته بد حالي ده. نو زه وایم دا خبرې نور عوامل هم لري، خو یو د عوامل نه دا ده چې زموږ سیستم، زموږ ادارې، زموږ چارواکي واقعیت دا دی چې دوی یو خوانه نانډولي وکړه، د بل خوانه غیر د رشوت نه، غیر د فساد نه، غیر د ارتشا نه، بل زموږ په دې ملک کې بل شی ونه. دا اوس چې دی خلک ستونی ته د دې نظام نه راغلي دي، د دې قاضي ته ځي،
چې ولسوال ته ځي، چې قومندان ته ځي، چې هر چا ته ځي، حتی چې هغه نور خو پرېږده چې په هره برخه کې چې دی یو عریضه چې چا ته ورکوي والله چې تر څو چې هغه عریضه هم ورته لیکي چې سل روپۍ ورنکړي ولا کې درته ولیکي. زمونږ ملک داسې دا مسله رسمي شوله، دا د رشوت مسله دومره حد ته ورسېدله. خدای هم دې ته زر تر زر خلاص کړي د دې حالت نه، کنې خدای راسي د افغانانو ټوله ډوډۍ حرامه ده. یو بله مسله چې په دغه تلیفوني خبرو کې ولسمشر کرزي اوباما یاده کړې وه، هغه د ترکیې او د پاکستان او افغانستان ترمنځ ګډې خبرې وې چې ولسمشر کرزي هغې ته په دغه برخه کې معلومات ورکړې، دې ته ورته نورو د سولې د پروسې په اړه معلومات ورکړ. فکر نه کوو چې ولسمشر کرزي یو قسم هڅه کوي چې بېرته د امریکې سره یا خصوصا اوباما سره خپله رابطه ټینګه کړي، هغه څه چې کرزي په افغانستان کې غواړي ترلاسه کړي. نو دا خو هر څه غواړي، ته پوهېږې چې چوکۍ خو ډېره خوږه ده او حدیث کې راځي وې دنیا چې د خضرتون دا وې تکه شنه ده او حلوتن او ډېره خوږه ده. دا شینه خو ډېر خواږه دي او ډېر مزهدار دي، نو د هیچا زړه نه کېږي. یو زما یو ملګری وي باچی خو ډېره ښه ده خو چې کشکې همیشه وي، باچی ښه شی دی خو چې همیشه وي. نو زه هم نظامونه خو د هر چا خو ادارې او حکومتونه دا خو د هر چا خوښېږي خو چې تل وي. نو که کرزی صاحب په دې باندې دغه فکر کړی چې ته راشه چې اوباما په دغسې مسایلو کې لږ راپور ورکړه او که لږ اشتی شو سره، نو دې کې هم شک نشته. خو ولې زما په چې څومره باور دی د کرزی صاحب چې دا کوم مستنی وروستنی موقف دی د امریکایانو په مقابل کې، فکر نه کوم که چېرته د دوی په دې میاشت نیمه کې سره څه تفاهمات رامنځته شي. ډېره بعیده ده، شاید چې د امریکایان راتلونکي رئیس جمهور ته امیدواري او هغې وخت نه خپل تفاهمات سره تر کومه حده شوي وي، او شاید دا تړون هم چې دی وروسته امضا شي. مخکې هم دا خبره استاده وشوه چې امریکا غواړي د راتلونکي ولسمشر سره دغه تړون لاسلیک کړي یا نور کوم تفاهمات چې کوي هغې سره وکړي. اصل پوښتنه اوس دا پیدا کېږي، یو ناڅاپي ډګر ولې ولسمشر اوباما تلیفون اړیکه ونیوله؟ ولې مثلا په دغسې موارد کې چې ډېر مهم مسایل دي، امنیتي تړون د انتخاباتو مسله ده، د صلح مسله وه، دغه خبرې وکړي؟ پوښتنه دلته ومن د پیل ما د پوښتنه وکړي، یو ځل بیا تاسو نه معلومات غواړم چې څنګه انګېزه پیدا کېږي. نو دا خو کېدای شي یو انګېزه دام وي چې که چېرته فرضاً رئیس جمهور په دغه وخت کې یعنی که امریکایان بیا هم یو چانس ورکوي چې دا بیا هم یو فرصت دی که دا تړون لاسلیک کړي، نو موږ بیا هم کېدای شي تا سره یو څه روغې جوړې تا سره ورسېږو. دا یو چانس دی چې دوی ته ورکوي، خو موږ باور نه لرو چې دومره زر به دا په دې لنډ وخت کې به دا مسله دغه شي، حل و فصل شي. زما غالب ګمان دی، زما اعتماد دا دی چې شاید د دې رئیس جمهور صاحب او د امریکایانو نور دا موجوده حالت یو بلې مرحلې ته انتقال شي چې هغه به د راتلونکي رئیس جمهور سره، ځکه ما مخکې یو واري واورېدل چې وویلې چې هلته پاکستان کې سرتاج عزیز اعلان وکړه چې موږ کېدای شي د سولې خبرې آینده رئیس جمهور سره مطرح کړو، او امریکایانو اعلان وکړه چې زموږ لاس تړون به کېدای شي د راتلونکي رئیس جمهور سره وشي. دا دواړه هغه خبرې دي چې سره تقریبا مشابه دي. زه هم فکر کوم چې شاید دا هغه راتلونکي رئیس جمهور سره دا ټول شي نه پاتې. سلطان صاحب، هم د وروستۍ پوښتنې په شکل ستاسو په نظر باندې دغه وروستۍ خبرې چې په تلیفوني خبرو کې دواړو لورو خبرې وکړلې، ولسمشر کرزي چې کوم معلومات ورکړل، ځینې مثلا معلومات دا و چې د مخکې ما پوښتنه مطرح کړه د صلح په اړه، همدارنګه د دری ترکیې پاکستان افغانستان ترمنځ وروستۍ غونډې په اړه، ځینې نورې خبرې چې ولسمشر راپور غوندې هغوی ته ورکړ وړاندې کړې. فکر نه کوو چې ولسمشر کرزی بیا یو ډول امتیاز غواړي د امریکې لور نه؟ جناب مارشال صاحب د راپور نه دی ورکړی، د خپله وظیفه ادا کړې ده. دا پاکستان چا دی لوبه تراله غلې، دا ترکیه چا را ولې غلې، دا چا ترکیه ته وخته؟ دا ټول د نړیوالو په منګلو کې د افغانستان گیم دی، او د کرزی صاحب د امریکای رئیس جمهور ته په تلیفون کې د عملی جریان ورته ویل چې دغه جریان تیر شو په غلوبه کې آلته په دی و چې هغه ته پاکستان هم کو ځان باسي، تم ځان باسي، طالبان هم ځان باسي، او زیم توان نه لرمه. نو د دې ستا د پاتې کېدو دپاره څه جواز پروت دی په دې وطن کې؟ دا د سیاسي خبرو یوه بېلګه ده. دا په دې معنا نه وي چې ده ول راپور ورکړ، ده ورته هغه جریان د لوبې تشریح کړ چې لوبه زما د افغانستان سیمه ییز بود لري، نړیوال بود لري، ملي بود لري. په ملي بود کې راته سل غمونه جوړ کړي، طالبان دی یو غم دی، شمال تلوار علی بل غم دی، خود سره اداره دی بل غم دی، سیمه هوادونه بل غم دی،
او ته بل غمې دغه درې غمونو جریان یې ورته تشریح کړه چې وروره ډانګې تا سره دی ډانګې د سیمې هیوادونو سره دی ته ځان سم کړه چې زه ګیم ته راشمه په دغه شکل دا د راپور په معنا نه وه چې راپور یې ورکړه یا خپل روابط ښه کړي د کرزي هغه روابط د امریکې سره د حد نه وتلې خراب شوي روابط دي هغه د جوړېدو نه دي کرزی صاحب د خپل ژوند د بقا د خاطره د ار کې اوس جلسې شروع کړي دي چې د هغه کاندید چې هغه دا یې غواړي هغه باید سپورټ شي حمایه شي تر څو د افغانستان آینده نظام د ده په کور کې راشي او امریکا د دې شي تحمل ځکه نه لري چې د کرزی صاحب په وجود کې هغه لوبه چې شروع کړې وه او کرزی صاحب بې خبره و او امریکا باخبره وه هغه نه ترسره کېږي راتلونکي د جمهورانو چې کاندید دي او کامیاب یا او ناکام دي لاس یې پورته کړی زه سره امضا کوم نو امریکې ته بیا ضرورت څه دی چې د کرزی صاحب خپله لوبه راسمه کړي سلطان صاحب بیا هم یوه پوښتنه دا ده چې په وروستیو کې د انتخاباتو مسله تقریبا د پای په شیبو کې البته دا ده چې ورځ لنډې شوي دي ورته څه وړاندیز لري څه کول پکار دي افغان ولس ته په دغه برخه کې تقریبا د ټولو ولسونو توقع هم دغه انتخاباتو ته چې په هر مورد کې نیمګړتیاوې د خلکو توقع دا ده چې انتخابات به کېږي او دغه مشکلات به حل کېږي څه پوښتنه لري زما د افغانستان ټولو خلکو ته چې زما اواز اوري اول ورته سلام اچوم عذر ورته کوم چې د انتخاباتو د نه کول نه کول ښه دي یوه او هغه چاره د رای ورکي چې وړتیا ولري شایستګي ولري لیاقت ولري زړورتیا ولري ملي او نړیواله برنامه ولري ښه ټیم ولري او یو منطق ولري او یو نړیواله څېره اوسېږي هغه نه د لوبو په لاسور کې چې افغانستان د دغه سیمه ییزو نړیوالو بحرانو نه راوباسي او که په خورا باندې پلو باندې ډالرو باندې او په دې پکونونو باندې خپل دغه ورکي دا به د افغانستان دپاره بل جرم وي او بل پرابلم وي او نور به موږ تباه برباد وي مننه که وروسته نظر ستاسو هم استاد اورو څه کول پکار دي نو زه خو چې اوس خو دا کومه خبره چې ده دا د انتخاباتو مسله ده اگر چې موږ خو هر څوک چې تاییدو نو په نسبي توګه یې تاییدو که نه یې چې ګورو دا کوم څیرې چې موجوده ده د نظام دپاره انتخاب دي په دې کې لوړې ژورې ډېرې موجودې دي خو ولې بیا هم موږ چاره نه لرو د انتخاباتو نه نو بیا هم زموږ ولس ته دا خواست دی او د نظام نم دا هم هیله ده چې نظام په شفافیت سره د انتخاباتو لپاره شرایط مساعد کړي چې خدای نه خواسته په انتخاباتو کې ګډوډي خودسری او نور داسې کارونه ونه شي چې په هغې کې خدای نه خواسته زموږ ولس وځورېږي وکړېږي او یا د خلکو د رایو په اصطلاح تقدس مراعت نه شي نو هیله هم دا ده چې حکومت د شفاف انتخابات سره کی د خلکو اغامنیتی دغه وساتي او د ولس نم دا هیله ده چې ولس په انتخاباتو کې برخه واخلي ګډونو کې او هغه څوک چې د دې ملک ته پاره د دې اسلامي نظام د پاره د یو شری نظام د پاره کار کوي هغه د پاره رای ورکي او څوک د دې ملک د سوکالۍ آرامۍ صلح او امنیت برنامه ورتري عملی پروګرام ورتري هغه ته د رای ورکي او هغه بر سر اقتدار شي چې تر څو د عمل د دې ناخوالو نه خلاص شي مننه کوم استاد تاسو نه مننه تاسو پروګرام ترلاسه ډیرو درنو لیدونکو اوردونکو دا زموږ نن ورځې خبرونه خو یو مسله پاتې یاد کړو دغه نظرونه چې تاسو اول د ملمنو خپل درنو د شرق راډیو تلویزیون درځي د خپلواکۍ ادارې د چا د نظر تایید ورنه کوي راتلونکي بلې خبرونه چې بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضرې کو تاسو په لوی او متلاصق تلاس پرو هر چیرې جو سي خاط برلیو څوکاله اوسې لوی علامو ملشه